ستا کور بازار کې دا ریلوی سټیشن باغ دی دې کې هر بارنګ دا سیلاب راځي دا اوپر کې غونډه ولاړې او هغه دا لخته تر هغه راوړي او دلته دا غونډه دا خراب دي لارې هم خرابې دي او خټې دا خلک پسې نه شوې دی او دا په کوي دا اوبه لګې دا کې دې لاړو کې او دغه په اسانه بیا اوبه ځي دا ریلوی سټیشن باغ دی دا قلعه مخه ده دا به نالې دا یو دا لالې هم خرابه ده وسط پر سنگ ہو تو روڑا مساج ہو